ابن ابي الدنيا رحمه الله هغه یو کتاب لیکلی محاسبه النفس، په هغې کې یو واقعه د یو عابد د بني اسرائیلو راوړې ده. بني اسرائیلو کې یو عابدو په خپله عبادتخانه کې تقریبا 80 کاله د الله سبحانه وتعالی بندګي کړې وه. یو ورځ وده دی خوب یې ولیدو. د خوب کې ورته چا وویله چې ان فلانا خیر منکا، پلانکي ځای کې یو سړی دی، پلانکي ځای کې یو موچي دی، لاړ شه هغه ستا نه غوره دی. وایي زه چې راپاڅېدومه ما وویل زه بس عام خوبونه لکه موږ او تاسو ویل زه به یو خوب دی ومولیدو که نه، خو دومره اهمیت یې دې خوب له ورنه کړو. سبا ورځې بیا خوب ولیدو چې هلته یو پلانکی سړی دی او خیر منکا هغه ستا نه غوره دی. په درېیمه ورځ باندې بیا خوب ولیدو چې پلانکي ځای کې یو سړی دی هغه ستا نه غوره دی. بس د توجه پیدا شو، دوی دا خوب چې دی دا حقیقي او یقیني خوب دی. راپاسېدو د خپلې عبادتخانې نه راکته شو او لاړی د دغه موچي خواله، د دغه فیضار او د څپلو جوړونکي خواله ورغلی. هغه چې دا عابد ولیدو زر خپل کار بس کو، رالی عابد سره ملاقات وکړو، د هغه سره میلاو شو، د هغه بدن یې مسح کړو او ورته وویل ولې د خپلې عبادتخانې نه راکته شولې او رالې؟ نو دې عابد ورته وویل وایي انت انزلتني، وایي تا راکته کړمه، ستا عمل راکته کړمه، او فاخبرني ما عملک، ته ما ته خبر راکړه ستا د عمل څنګه عمل دی، ته د الله څنګه بندګي کوې. نو ګوره دا سلف علما داسې و، دا پخوا زمانه کې د عابدین داسې عابدین تیر شوي دي چې دوی به خپله بندګي به یو الله ته ښودله، ریا پکې نه وه. کوم عمل کې چې ریا نه هغه عمل الله عز وجل ته ګوره ډېر محبوب او ډېر خوښي او ډېر په اعلی پیمانه الله قبلوي. چې کله په عمل کې ریا نه یو د اوسنۍ زمانې عمل دی او عبادت دی، د شپې 2 رکعته لمونځ وکړي، سا کې راپاڅېږي، ټوله دنیا خبر کې چې زه د شپې بندګي کوم او زه د شپې راپاڅېدلی یم. د بده وګڼله چې دا عمل د عبادت زه درته ښکاره کړم، خو زه دومره ورته وویله چې زه د ورځې عمل کوم، کار کسب کوم، مزدوري کوم او خپلو بچو دپاره رزق پیدا کوم، او څه چې وګټم 2 تقسیم یې کړم، یو خپلو بچو باندې وخورم او یو چې دی اتصدق بنسبه، په نیم باندې صدقه وکړم، مسکینانو غریبانانو له دا نیم ورکړم، او دا نیم چې دی دا خپلو بچو دپاره او د خپل اهل و عیال دپاره. او روژه هم د ورځې نیسم، دا عمل یې ورته ویسته واپس شو. و دې عابد ته چا وویل ورشه تپوس دې وکړه سله مما صفرة وجهک، چې دا مخ دې ولې زیړ دی، دا رنګ دې ولې زیړ دی، د دې تپوس دې وکړه. و دا عابد رالی دې سړي ته وویله چې دا مخ دې ولې زیړ دی، دا رنګ دې ولې زیړ دی. نو هغه ته بیا خبره وکړله، ورته وویله وایي زما خواله چې څوک راشي او ما ته د یو سړي توصیف وکړي، د یو سړي صفت راته بیان کړي چې پلانکی داسې عابد انسان دی او داسې بندګي د الله کوي او داسې تابعداري د الله کوي، وایي د دې خبرې سره زه ګمان وکړم الا ظننت انه فی الجنة وانا فی النار، چې دې سړي د عمل په وجه باندې جنت وګټو، دا سړی د عمل په وجه باندې جنت ته لاړې او زه د بدعملۍ په وجه باندې د نیکو اعمالو د نه کولو په وجه باندې زه اور ته لاړم. وایي ځان سمې دا تشویش پیدا شي، توجه مې ځان ته پیدا شي او دا فکر وکړم، دا سوچ وکړم چې جنت هغه وګټو زه لاړم اور ته. وایي همیشه مې وایي دا سوچ او فکر او د ځان سره دقه محاسبه کوم او دا حساب کوم د ځان سره. بس عابد پوه شو چې دقه کار دی چې دا موچي او دا سړی چې دی دا په دې عابد باندې غوره شوی دا د دې وجې نه چې دا خپل ځان سپک کړی دی، دا خپل ځان یې ذلیله کړی دی، دا خپل ځان یې ښکته کړی دی او نور خلک یې پورته کړي دي او ځان سره سوچ او فکر پیدا شوی دی او د نورو خلکو د عبادت نه د عبرت اخیستل د دې وجې نه دې سړي ته الله دومره فضیلت ورکړی دی، بهتروالی ورکړی دی.